مینوال تاسو به زمونږ ډېرې ویډیوګانې کتلي یا نعتونه هم کتلي یا نظمونه هم کتلي شعرونه هم کتلي یا نقوانان او علما کرامو خو دا نن چې مونږ تاسو ته کومه ویډیو راوړلې ده یو نظم راوړلی دی دا د سویډن کې چې کوم د قرآن بې حرمتي شوې ده هغې د دې موقعې په مناسبت باندې د قاضي سردار سایر تورو صاحب یو ښکلی نظم مونږ تاسو ته پیش کوو د جناب حافظ غوث الدین صاحب په آواز باندې تاسو ته بیان کیږي خدای خپل کور میں جارو کړي نو چې ستا په کور کې می بوتانو لیدا زمدا جلد بلا خلو وهما بیرتک جن میں پجہانو لیدا خدای خپل کور میں جارو کړي نو چې ستا په کور کې می بوتانو لیدا زمدا جلد بلا خلو وهما بیرتک جن میں پجہانو لیدا لزانور کا خوب حرم کی اما سمرد مینه احترام لرما دل تک حس کولے ناشمهم لویا درگاہ کی نم غلام لرما صدی نور زاک افغان کوما خپل میں حشر دا قرآن لیدا خدای خپل کور میں جارو کړي نو چې ستا په کور کې می بوتانو لیدا زمدا جلد بلا خلا وهما بیرتک جن میں پجہانو لیدا هاغه مومن چې ستا قرآن و مزا ځان مې دا عرش په منارو کې لیدا دزمکی تل تم قسمت ولنن یا اسمانو نامه ہو مخپو کی لیدا نادان مین شما دزڑ پوینو بیلا خزانہ میں خزانو لیدا خدای خپل کور میں جارو کړي نو چستا پکور کی می بوتانو لیدا زمدا جلد بلا خلا وهما بیرتک جن میں پجہانو لیدا بیا گوٹ پا گوٹ کی ظلمتنا گرزی دا پٹ پٹونی تماشا دا دنیا دا لا پشا دا اللہ پان کی لذی بیا پرانا تور پردا دا دنیا سایر یم دا یور زو پا مثال زړه د فطرت کې می جون ګرانو لیدا خدای خپل کور می جارو کړي نو چې ستا په کور کې می بوتانو لیدا زمدا جلد بلا خلا وهما بیرتک جن میں پجہانو لیدا زمدا جلد بلا خلا وهما بیرتک جن میں پجہانو لیدا